د خوست د کرنې او بلګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې د بیلابیلو غیر دولتي ادارو پر مټ په دغه ولایت کې 3500 هکتاره ځنګلونه بیا احیا شوي دي. هغوی دا څرګندونې د هغه درې ورځني ورکشاپ پر مهال وکړې چې د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو سازمان لخوا د ځنګلونو د ساتنې په مخه جوړ شوی. د مسؤلینو په وینا په دغه ورکشاپ کې د خوست صبریو باک او ځاځي میدان ولسوالیو قومي مشرانو او د جامع جماعتونو ملا امامانو ګډون کړی. د یاد سازمان ولایتي مسؤول وایي د دغه درې ورځني ورکشاپ په مرسته به وکولی شي څو په یادو ولسوالیو کې د ځنګلونو د ساتنې او بیا احیا لپاره د عامه پوهاوي بیلابیل پروګرامونه وړاندې کړي. نوموړي په ژواک اژانس ته وویل چې په تیرو دوو کلونو کې دوی څه د پاسه 2000 هکتاره نوی ځنګل رغولی دی. د ځنګلونو شوراګونو د مشرانو او د غړو سربیره د سیمې قومي محور مشرون او د بیلابیلو لویو جامع جماعتونو خطیبان دلته راغوښتل کیږي تر څو دغه ورکشاپونه وخلي او په سیمه کې دوی د ځنګلونو د شوراګونو د ساتنې سره دوی همکاري وکړي. د قومي جوړښتونو له لارې چې هغه اربکای دی، مثلا تړون دی، ناغادو، د دغې لارې دغه ځنګلونه وساتلی شي او هغه خطیبان چې دلته ارسي او علما کرام هغه به د ممبر له لارې خلکو ته دغه پیغام رسوي چې ځنګلونه د موږ په ژوند کې ډېر اهمیت لري تر څو دغه وساتلی شي. په همدې حال کې د یادو ولسوالیو قومي مشران وایي چې د دغه ورکشاپ په وسیله به وکولی شي دوی په خپلو سیمو کې د ځنګلونو ساتنه په ښه ډول ترسره کړي. ونه خو ګټه لري، نو هر چا ته به دا ګټه وي چې جوبته چېتو نه روشي، مټک دي، چرماغ دي، بادوم دي، نو دا خو روح قیمتي شای دی. ادر دا خو دا هر زکړ کې کې بعضې ځای کې کېږي، نه خو چې کوم ځای کې مناسب ځیو کې لاړ شي خلکو ته به ډېره ګټه ورسېږي. د دې دا ګټه دو چې که دا په سلیمه توګه مونږ روشو کوو، مونږ دې ټولنې ته هغه دی کې ایمان زه خارج کړو، هر کور ته خپله فیصدیا کړا شو، کنی د چرماغ زاور کوا شو، کنی د بدون اور کوا شو، چې یو کیلو دی په کور رسیږي، یا د ایمان رسیږي، یا د دوا مانه رسیږي، دا مونږ کولی شو چې دغو خلکو ته یې ورکړو. ایمون خدا ژمنتیا دو چې انشاءالله چې څومره ایمون کوشش کیږي چې د دایمون سره همکاري کوي، که دا رقم ته ایمون د قومي خلک او کې ډیره لوسته راوړنه به وکړي. کوم ځنګلونه چې مونږ په سیمه کې ویل کېږي وایي ها حکومت اجازه نه ورکوي، مونږ خپل ځنګلونو ته هغه نیولی دي، روبکي نیولی دي، هیچ چا ته مونږ اجازه نه ورکوو. ځنګلونه مونږ په خپله ستو، بل چې کومه پرسه د دوه کلو کې مونږ ته انجینر صاحبونو راوړی دو، هغه ستنه مونږ کوو، مونږ سره ډېره همکاري کړې دو، مونږ بیا غواړو چې دی مونږ سره دا همکاري دوام وساتي. ورته مهال د خوست د کرنې او بلګولو او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د تیرو دریو کلونو په ترڅ کې 3500 هکتاره ځنګل بیا احیا شوی دی. هغوی وایي د ځنګلونو د ساتنې لپاره دوی د شنې قطعې تر نامه لاندې امنیتي ځواک هم رامنځته کړی څو په منظمه توګه د ځنګل وهنې مخه ونیسي. چون په دې برخه کې داسې دقیقه احصایه‌ګیري نه ده شوې، خو په حدود د 20% کې چې چون د خلک اقتصادي وضع خرابه وه او څه د قاچاق له طریقه دغه ځنګلونه وهل شوي دي، خو اوس فعلا د درې کالو په حدودو کې لله الحمد کلک تدابیر دې برخه کې نیول شوي دي. خلکو ته اجازه نه ورکولی کېږي چې ځنګل قطع کړي، ځکه هغه ملي شتمني ده، په دې کې ټول دخیل دي او ثمره یې ټولو هېوادوالو ته رسیږي. نو بنان په دې دپاره کلک تدابیر نیول شوي او په ځینو کې کوشش شوی دی چې د بدیل معیشت پروګرامونه ورته پلی شي. د معلوماتو له مخې په خوست ولایت کې نږدې 160000 هکتاره ځنګل موجود دی چې زیاتره په موساخیلو، قالنده، سپیره او تڼۍ ولسوالیو کې موقعیت لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.